مسلمان یم بت پرست نه یم دلبره های های مسلمان یم بت پرست نه یم دلبره ستا تصویر ته عبادت کولی نشم واه او د حرام دولت محل پسې دې اور شي آها. د حرام دولت محل پسې دې اور شي پکې ژوند چې د راحت کولی نشم های های واه ډیر خوشلای وایي که منصور غوندې په دار مې خېجوي څوک آها که منصور غوندې په دار مې خېجوي څوک سر ټیټي سیراب مروت کولی نشم واه غزل مطلب دا وایي چې ارشاد تس په محفل کې د حسن صفتونه کېږي آها تش په محفل کې د حسن صفتونه کېږي الله ګواه دی چې دیدن نشي وختونه کېږي واه او سپیره قسمته ستا د لاسه بې جانانه ګرځم آها سپیره قسمته ستا د لاسه بې جانانه ګرځم په بل وطن پروت دی چې نه راځي کالونه کېږي واه ډیر خوشلای او د ستا په ښار کې د اختر په ورځ شادې لګیا وي آها د ستا په ښار کې د اختر په ورځ شادې لګیا وي زما په ښار کې په ځوانانو تکبیرونه کېږي های های ډیر خوشلای دا بیا وایا د ستا په ښار کې د اختر په ورځ شادې لګیا وي زما په ښار کې په ځوانانو تکبیرونه کېږي واه او زما د کام هر یو زلمی جامې په وینو سرې دي آها زما د کام هر یو زلمی جامې په وینو سرې دي دلته د نه راځي اختر دلته مرګونه کېږي اخري شعر دا وایي چې سیراب به بیا ورځم بیا بیا د یار کوڅې په لوري سیراب به بیا ورځم بیا بیا د یار کوڅې په لوري په ما الزام لګي که ماته پیغورونه کېږي واه دا یو بل غزل ده مطلب یې دا وایي چې زر شراپاسه چې شم سیالو سره سیالو منه زر شراپاسه چې شم سیالو سره سیالو منه زما وده قسمته ویښ شه نور مې سوالو منه حسن د نور هم الله درکړي خو یقین دې وشه حسن د نور هم الله درکړي خو یقین دې وشه صفا وجل کړي ستا د غونډې ځنې خالو منه او غم وي د هجر که ستم وي او که نور څه د یار غم وي د هجر که ستم وي او که نور څه د یار ورته ولاړ یم په سینه لکه د ډالو منه های های ډیر خوشلای او ریباره ورشه ورته لږ مې د زړه حال ووایه ریباره ورشه ورته لږ مې د زړه حال ووایه ریباره ورشه کړه خبر مې له حال ومنه او وایي په خپلې غېږې کې مې پټ کړه د دنیا له غمه په خپلې غېږې کې مې پټ کړه د دنیا له غمه اجله راشه که نه تا ته یم ایټال ومنه آخري شعر دا وایي چې ویل یې نن مدرومه سیراب مروته توره شپه ده ویل یې نن مدرومه سیراب مروته توره شپه ده د وصال شپه ده چې ماړه سو په وصال ومنه ډیر خوشلای